ملګرو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات مې ومنئ. ملګرو راوتي وو، دلته کې مې اعزاز داوړ صاحب په لاس راغلی دی. امید ساتم چې هغې نه به ناڅاپي ریکارډ کوم. اعزاز داوړ صاحب ستړی مه شئ، ډېره مننه. ډېره مننه چې تاسو زما خواله راغلی. لیکن دغه داسې ناڅاپي دی خو راغلي دي او زموږ نه څه اوري، لیکن دغه موقع خو داسې نه ده، دا خو خپل یو ماحول غواړي. خو زه به څه مود ګوډ شعرونه ورته ووایم په دې چې د دې مینه ده. او یو شعر ده چې پتنګ څه وکړي له غمه ځان وزګار کړي، پتنګ څه وکړي له غمه ځان وزګار کړي، راشه وګوره زما مقام د عشق. واه ډېر ښه. وایي چې پتنګ څه وکړي له غمه ځان وزګار کړي، راشه وګوره زما مقام د عشق. او یو بل ده چې د وخت هر یو حکمران په مونږ زور ازموي، د وخت هر یو حکمران په مونږ زور ازموي، مونږ بد نصیبه ته خو هر یو کس مغول جوړ شي. او یو وړوکی غوندې غزل دی، هغه در سره شعر کوم خو که پیدا مې کړو. ارشاد ارشاد. نن به څوک څنګه د خپل زړه کیسه په خولو باسي، نن به څوک څنګه د خپل زړه کیسه په خولو باسي، حالات تې ژبه غوسوي هم د لیمو باسي. اغیار چې جام ګوټي د وینې ترېنه مه خړوه، اغیار چې جام ګوټي د وینې ترېنه مه خړوه، ګنې د خپل کسان د سترګې په چړو باسي. او دلته به ترس په مظلوم نه کوې ژړل کفر دی، دلته به ترس په مظلوم نه کوې ژړل کفر دی، که دې په زړه کې راخم راغلو در نزړو باسي. او دلته به ترس په مظلوم نه کوې ژړل کفر دی، که دې په زړه کې راخم راغلو در نزړو باسي. او دلته اکثر خلک ولاړ دي د یزید په صف کې، دلته اکثر خلک ولاړ دي د یزید په صف کې، ځکه حسین د صف کسان د خپل کلو باسي. او کېږي پرچار د تیارو نه مني تبلیغ د رڼا، کېږي پرچار د تیارو نه مني تبلیغ د رڼا، دلته د ښه فکر خاوند د سر مازغو باسي. و دلته خطیب په ژبه ګونګ د هم منبر ورشوی، دلته خطیب په ژبه ګونګ د هم منبر ورشوی، د یزیدیت تیارې به څنګه څوک په څو باسي. و د حق وینا ګناه کړی د مجرم د اعزاز، د حق وینا ګناه کړی د مجرم د اعزاز، څنګه یې معاف کړي ورنه څنګه وسانه وباسي. ډېره ډېره مننه او ډېره شکریا چې تاسو زما خواله راغلی و، دومره مینه محبت مې راکړو. ډېره ډېره مننه. تاسو هم اعزاز داوړ صاحب ډېره مننه. قدرمن دا و زموږ سره اعزاز داوړ صاحب ناڅاپي مې ریکارډ کړی دی. امید ساتم چې خوښ مې وشي.